السلام علیکم ستړي مشي وعليكم السلام څنګه تاسو ښه خیر دیتا څنګه ښه خیر دی ټیک ټاک تاسو نوم مسکان فیاض دی او جی مسکان فیاض فیاض مو د پلار نوم دی که کور والا بس فیاض مو د پلار نوم دی ښه جی ښه او جی تاسو د سواد سره تعلق لري او جی سواد سره تعلق ساتم موسیقي کې څومره وخت شو بس موسیقي سره مې شوق و د رکوالي نظر راوتیم تاسو اوس هم وړی تاسو ویلو شي خو نه بس په هغه وخت ډېره وړو کم یو سندره به راته وایي څه به راته وایي بس زه به زما یار زما یار مینوال ته به دا ډالۍ کوم نوې نوې سندره نوې غزل ده تاسو ویلي ده او سندره ده ښه سندره ده راځئ راځئ لاسونه پړکار جی مسکان دپاره